السلام علیکم پیر ارادی سرا زیم عرفان رحمان امید کوم چې تاسو به ټول ټیک ټاک الله مو روغ جوړ ساته نن مونږ یو ځل بیا حاضر یو نو ویډیو سرا نن مونږ تاسو ته د سوسایټی په اړه کې خبره کوو د چا چې په مارکیټ کې ډیر زیات ډیمانډ دی اسپیشلی اوورسیز پاکستانی طرف نه د هغې سوسایټی نوم دی عثمانیہ فوڈز عثمانیہ فوڈز عثمانیہ فوڈز یو داسې سوسایټی ده کوم چې د جدید دور سره سره د عثمانیہ دور عکاسی هم کوي څنګه چې د خپل نوم نه ظاهره ده دیکھے د جدید دور ټول آرائش موجود دی خو یو خپل انداز سره دیکھے با ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس وی دیکھے با ہاسپیٹلز موجود وی او دے سرا سرا دے کے بعد کمیونٹی سینٹرز ہم موجود ہوئے تو دے ترک سٹائل بانے بعد دے کے بازار جڑے گی اور دے کے بعد یہ جماعت جڑے گی ساٹھ کنال زے بانے چھ دا آغی نوم دے مرمہ ټول د ضرورت فیسیلیټیز هم به د دې حصه وي اوس که د دې لوکیشن حوالې سره مونږ خبره وکړو نو عثمانیہ فوڈز ته تل یا انټرچینج نه صرف 3 کیلومتر فاصله باندې ده کومه چې زیات نه زیات د 10 منټ لار ده او د ټولو نه اهم دا هم ده چې د اسلام آباد نیو ایرپورټ نه هم دې ته اکسس ملاویږي او بل رنگ روډ تل یا انټرچینج نه صرف 0 کیلومتر فاصله باندې ده د دې سوسایټي درې مین بلاک دي عثمانیہ فوڈز کلسٹر استنبول کلسٹر او پیراډایز کلسٹر اوس که مونږ د عثمانیہ فوڈز د قیمتو او د فلیټ سایز په باره کې خبره وکړو نو دې کې 5 مرلې 8 مرلې 10 مرلې او یو کنال فلیټس مونږ سره موجود دي دې کې مونږ سره د 5 مرلې کل قیمت 21 لاکھ روپے د دې ایڈوانس ڈاؤن پیمنٹ چې کم دی 3,15,000 روپے او د میاشتې قسط چې کم دی 17,500 8 مرلے کل قیمت سے کم دے 29 لاکھ روپے دے ڈاؤن پیمنٹ 4,35,000 روپے دے اور منتھلی 24,500 10 مرلے 33,50,000 روپے کل قیمت دے دے ڈاؤن پیمنٹ سے کم دے 5,47,000 اور منتھلی دے 30,000 روپے قسط دے یو کنال کل قیمت 65,00,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ 9,76,000 روپے اور منتھلی 55,000 روپے ددی منسرک قسط دے نور تاسو د سې انتظار کوئ دا زموږ کې بار بار ناراضي نن تاسو زموږ فیر اراضی ټیم سره رابطه وکړئ او د خپل راتلونکي سبا نه بېغمه شئ اوس تاسو ورکه عرفان رحمان له اجازت ملاویږو نیکسټ ویډیو کې الله حافظ